ستا یو چا په 6 لک روپۍ ښځه کړې وه زموږ په کلي کې 4 لک روپۍ نغدې دي خو سر ته وړې وه دا زما واده راکړه په ولکه وه چې 6 روپۍ کمې نه ده ولکه تلفات پرایز های ما هم که در کمک کرده اسمیش ایما اسمیش مؤسسه نور خیریه است که است کدیم کلا اسمیش هم کار اسمیش ایما نیای اسمیش همی شوگر کنه نشیم جوانون لی خوشحال است موږ د وطن د هرې سیمې نه په شپه ورځ کې کتنه کولی شو نو وطن نو واقعا د ښکلاګانو وطن دی په پردي وطن کې به ټیکسونه او مالیې ورکړي خو په خپل وطن کې به همدغسې راننوځي ځان ته طعم لري ډېر خوشمزه دي دلته به پیدا نه شي چې سړی وخوري دلته شاید د بعضو رستورانتو کې پیدا شي مثلا لکه بلال رستورانت دی بلال منصور ورته وایي بل داسې مشهور رستورانتو کې ممکن پیدا شي خو اکثریت هغه ترکمن قوم پخوي دیگه سفرها از این از میازمی آخر سری کانتیوا گرفته بعد از او کنر بعد از او جلال آباد بعد از او لغمان بعد از او دیگه کابل باز اونم تر کاپیسا پروان سالنگ شمالی سالنگ جنوبی خلاصه دیگه بغلان سلامونه ستړي مو شئ وخت مو په خیر درنو ملګرو دا مزار شریف دی او مزار شریف کې بیا روضه ده او دا ګل ځوانان چې تاسو ته ښکاري دا د النور خیریه موسسې له اړخه راغلي دي مزار شریف ته او هغو سیمو ته به ورځو کوم ځای کې څنګه چل دی کوم ځای کې چې زلزله شوې ده هغو هېوادوالو ته به مرستې رسو او ډېر زیات به خوشحاله په دې یو چې موږ د خپلو هېوادوالو په ګټه باندې یو کار وکړو نو درنو ملګرو دا ځوانان خو تاسې ګورئ دا موږ سره راغلي دي او چکرې به مو ګپ شپ هم لګو هغه نورستاني څه شو هغه تاسې راته وایه چې موږ د نورستان ځوانان یو ایمو نورستان است جوانان اسمیش ایمو نورستان است جوانان نورستان جوانان است اسمیش ایمو نورستان کانتیوای جوانان است ایمو کانتیوای جوانان اسمیش کانتیوای جوانان اسمیش دا راته وایه چې خدمت ته راغلي وو د زلزله ځپلو سره په مزار شریف تو وایه چې ایمو اسمیش یعنی مزار درته ایمو همین کاجش ادریس پردی امون اشک زازبو ولکه تلفات پرایز های ما هم که در کمک کرده اسمیش ایما اسمیش مؤسسه نور خیریه است که است کدیم کلا اسمیش هم کار اسمیش ایما نیای اسمیش همین شوگر کنه نشیم جوانون لی خوشحال است شکر دی با بس زه اوس درته ترجمه کوم ته ووایه که کوم ځای کې غلط شوی یم بیا راته ووایه صحیح دی موږ د نورستان نه راغلي یو د الخیر نه النور خیریه بنسټ له لوري او دلته زلزله ځپلو ته موږ خپلې مرستې رسوو او ټول ځوانان یو ځای یو خوشحاله او بس ژوند روان دی دغه شو او بیا خو تکړه مینه نورستاني مې یاده کړله مبارکي راکړئ زر کوئ بېشک ولک امیر صاحب ته څنګه اجازه دوه خبرې سره وکړو څنګه یې شکر ده ژوند چارې څنګه روانې دي الحمدلله دا کوم ځای دی اوس راغلي یو دا مزار شریف روضه ده هغه ډېرې کوترې موږ یو نو هغه کوترې کوم ځای کې دي هغه ساحه کې دی خواته داسې موږ ته اجازه راکړئ چې ورشو ولې نه ورسئ ته د کوم ځای یې زه د بغلان یم بغلان یې څومره د ښایسته وطن یې ښه به خوشحاله مې الحمدلله ولې نه څومره وخت کېږي دلته راغلی موږ دا 3 کاله کېږي دلته وظیفه کې وظیفه دې چېرته ده دا درېیمه لیوا کې ده درېیمه لیوا کې او میاشت په میاشت ځئ که نه کور هم راوړی دلته نه میاشت په میاشت او څنګه د دې خلک څنګه دي مېلمه پاله دي
الحمدلله ټول تا ته جالب هلته څه ښکاري مثلا اوس چې زه دلته راغلم زه وروسته درته یم ستا دپاره چې ستا دپاره هلته جالبه دي یو شی راته ووایه چې خوراک یې جالبه دي د دې خلکو میلمه پالنه جالبه ده دغه ځایونه جالبه دي وطن کې امن دی دا جالبه دی تر ټولو تا دپاره جالب هلته څه دي دلته ماشاءالله الحمدلله خو شرکتونه زیات دي کاروبار د خلکو دپاره ارزښت زیات ده دغه سهولت ده نور انشاءالله څه مشکل نشته ده څه مشکل نشته خبر نشته الحمدلله څه بس روان دي خبر نشته الله تعالی دې په وطن باندې همدغسې د امن څادر خور لري او دا ستاسې د ځوانانو برکت دی چې دلته تاسې امن تامین کړی دی او تاسې د خدای پاک برلاسي لري موږ د جلال آباد نه راغلي او دا ځوانان چې د نورستان نه راغلي دا ګوري او زموږ مشر چې دی حاجي صاحب دی بس راغلي و چکر یو کار دی درنو ملګرو په دغه سفر کې زما لپاره ډېر جالبه دی چې موږ سره مولوي صاحب شته دی حاجي صاحب شته دی یعنې یو قدم هم داسې نه پرېږدي چې د اسلام خلاف یا د ټولنې په خلاف وي دا زما لپاره ډېر جالبه دی او بل جالبه دا دی چې کله هم چې کوم ځای ته ځو مونځ 15 ټیمه راباندې کوي هر سړی کوي خو دوی بیخي جبري کړی کله چې اذان وشي ټول کارونه پرېږدي مونځ وکړي درنو ملګرو سره پاتې شئ دا نظاره در باندې کوو درنو لیدونکو بیا هم ستړي مو شئ په خیر راغلی په روضه مبارکه کې ولاړ یو دا مناسب هم نه دی چې د ویډیو کوو خو ښه دی چې تاسې هم وګورئ کله هېواده لرې یاستئ نو په دغه ځای باندې به ستاسې مینه ماته شي زه او زموږ دغه ملګري ټول د نورستان ننګرهار کونړ او د هغو سمت خلک یو دلته راغلي وو موږ ډېر زیات خوشحاله یو یو څه چې ما په مزار شریف کې ولیدل هغه دا دی چې د دې ځای خلک ډېر میلمه پاله دي ډېر میلمه دوسته دي او د دې ځای ښایستونه یو په څو چنده دي نو د ملګرو هغه نظرونه مو راخلو چې په مزار کې نوي څه ولیدل کاریاب صاحب به شروع کړو کاریاب صاحب ستړی مشه بخیر راغلی ډېره مننه خدای د خوښ لره دا چې ملګري د مشرقي ولایتونو نه راغله په مزار کې مو ډېر جالب څه ولیدل لومړی خو د شمال ولایتونو خوراکونه ډېر ځانګړی نوم لري دویمه خبره دا ده چې روضه مبارکه مو ولیدله په زړه کې مې یو لوی ارمان و چې مزار ته به ځو پخوا خو دا وطن او په دې وطن کې امپراتوریانې وي مزار هم نه و کتلی اوس الحمدلله د وطن په هره سیمه چې امن راغلی دی موږ د وطن د هرې سیمې نه په شپه ورځ کې کتنه کولی شو نو وطن واقعا د ښکلاګانو وطن دی په پردي وطن کې به ټیکسونه او مالیې ورکړي خو په خپل وطن کې به همدغسې راننوځي افغانستان دی او بې تذکرې به کې ګرځو موږ ته دا یو لوی میسج دی هدف مې دا دی چې خپل وطن مې دی هغه خو صحیح ده افغان خو یم خو پیغام دا دی چې په خپل وطن کې که زه تعارف وکړم چې زه د کونړ یم هغه ما ته وایي بچې شم په سترګو پیغام دا دی چې په خپل وطن کې مو یو بل پیژني دلته هم کلتورونه یو دي فرهنګونه هم یو دي په یوه جغرافیه کې سره اوسېږو هدف دا نه دی چې زه بې تذکرې ګرځم تذکره نیشنالټي د افغانستان لرم خو ګرځوم یې په دې نه چې د افغانستان یم او چې چاته تعارف وکړم د کونړ نه یم نو بیا ما ته وایي چې کاریابه ته د کونړ نه راغلی په خیر راشي هر کله راشي نو ما ته دا ډېره خوښي راکوي ستا پیغام په خپل ځای باندې چې هر افغان باید خپله نیشنالټي وګرځوي خپله تذکره وګرځوي تر څو هغه شناخت یې ثابت شي خو په دې کې یو لوی میسج دا دی چې بې تذکرې مطلب دا چې په نورو وطنونو کې به پاسپورټ د دایمي جب کې هاي هیلو دی صرف نور تاسو نه پېژنئ چې مخلص څوک دی او کاریاب څوک دی دلته دا وګوره څومره ملګري دي مېلمستګان یې په ور واړولې کېناستو بنډارونه مو وکړه همدا ته خوند ودرګې خوراکونه یې خوند درکړه که نه والله هېڅ الفاظ نشم بیانولی د مزار سهار نه ورک وي ماښام را پیدا چېرته چې چېرته ګرځې ته زه خو ګرځم زه دا وطن ګورم مزار شریف ګورم بس ودو ملګری وایي ودو دې سره دوه خبرې وکړو دې سره مهرباني څنګه تاسو سره وغږېږه ته ما سره وغږېږه زه به پښتو کې اوس وغږېږم درې کې پښتو کې وغږېږم ته څرنګه یې عبدالله جانه ښه کاراری ده چارې دې ښې دي تشکر بسیار زیاد سلامت باشین بخیر باشین توی رو بگی که صدای ما برده نکاس کنه دیگه نمی‌رقم ما از شما که یک پرسان دارم چی دیدین در مزار شریف چیزی که کاریاب صاحب دید ما هم دیدم اون نه او چی بود میگوش نه ګرځېده چې بل شی ونه په طریقې نو دا خو ګرځېده ته خو اتاق کې پروت دی اتاق کې شی ولید خوب دی ولید که څه حساب
قابل یادآوری است ما که از روز آمدیم به خدمت وطندارای خود آمدیم. اینجا زلزله بود، خیلی روزای سخت وطندارای ما تیر کردن، مثل کاریاباری خدمتگارا، مثل خود دواری مکمل بچهای جوانای نورستان که آمدن، باز بالخصوص بچهای کانتیوا دیگه 3 شب و 3 روز خواب نکردن. با کاریاب صاحب معلوم است، کاریاب صاحب رقم است نه؟ برای تو معلوم است، خود تو خب داخل صحنه بودی. کاریاب صاحب معلوم است 3 شب شده ما دیگه تقریبا 20 موتر بار کردیم. من کاریاب صاحب دیگه سفرها از این از میازمی آخر سری کانتیوا گرفته، بعد از کنر، بعد از جلال آباد، بعد از لغمان، بعد از دیگه کابل، باز اون موتر کاپیسا، پروان، سالنگ شمالی، سالنگ جنوبی، خلاصه دیگه بغلان. اینمی تو سمنگان فعلا دیگه جلال آباد شریف. نه مزار شریف. پیش چی گفتی؟ سمنگان شریف. سمنگان شریف. جلال آباد که دیگه شریف واسن. خیمه یک شیر به خاطر جلال آباد. لغمان شیر می شریف. مگه بوی یارا ورد با خود جلال آباد باد، چشم نرگس روشن باد خاطر شمشاد شاد. یاد آن شب کس شمیم زلف تو جان یافتم، کی رود تا صبح مرگم لذت آن شب زیاد. نکهتی گل می دمد از شیر من تا برن بوسی نهاد. این بچه نه این خوش هستن با این خوش است. شما خوب هستین؟ اینجا بیا. اینجا بیا. شما چطور هستین؟ خسته بچه بگی تو څنګه یې؟ خیمه جوړی دچره خبرې وکړئ کې وکړه خانده دو خبرې وکړه خندا راځي خزانه کې یو ځل خو خانده بیا خبرې کوو ځه پرېږده چپړې دي چپړې نشته کنه ها ته زلو خنده ورده ډیره مننه کور دی ودان خوشحاله اوسئ. خب نام شما چیست؟ حارس. در نورستانی بگوین که ما حارس هستیم، از نورستان آمدیم. اوزا نیست نام حارس هست. اوزا نورستان زنیه هستم. خوشحاله دلته؟ لی خوشحال هستم. لی خوشحال هستی؟ لی خدیر. لی خوشحال هستم. نیجای رایو شکه نه هستمیش. هستمی نیجای رایو. ماشاءالله لس جای هستیو. لس منچی دی لز هستیا. پلنه دی لز هستیو. بالکل. تاله جوری خسته زیاده، دیر خاله گیری. او خوالی دیر خدی خوالی یاد کل کنه. یاد کل. لس تو خوراک هستیا. دیر مننه کور دی ودان. الله دې سلامت لره. نو درنو ملګرو لته چې مننه چې را سره است راځي مخکې وردو د ځوانانو د چی کوي. مزار چمتال ولسوالۍ دری خبرې کې پښتو الحمدلله فعلا دوه خبرې کولای سم دری ژبه هم پښتو کومه ژبه کې ډېر راحت دي؟ زه دری او پښتو کوم مشکل نه لرم. د دې چې خلک مونږ ولیدل ډېر میلمه پاله دي، یو څه چې مونږ ولیدل او دا بار بار ملګري تکراري خواړه ډېر خوندور دي او د دې چې خواړه خو مونږ ولیدل دلته جالبه داسې څه خواړه کنه چې زمونږ د سترګو پټي مونږ هوټلونو کې وخوړل دغه کلتور کې وي اناناتو کې داسې ستاسې خواړې لکه اوس خوسته چې ځي هلته ډنډکې ورته وي او چې هغه ته ځي کانتیوا پلو او خواته خلکو یو رقم ته غوښه پخه کړي لږ خام پخته غوندې خو ډېر خوند کوي. دلته څه شی دي چې جالبه؟ اگر چې موږ ویلی شو چې د افغانستان د هر منطقې د هر ولایت خواړه داسې خواړه دي چې په دنیا کې نشه نه لري، داسې رقیب نه لري. خو د مزار مشهور خواړه چې دي مثلا قابلی پلو دی، کباب دی او بل کم داسې مشهور ډېر مزهدار شی چې دی د زموږ ستیک ګران قوم ترکمن په نامه یادیږي. داسې قوم موږ لرو دا به یو شی پخوي په نامه د اشلیکي او اشلیکي هغه منطقو کې پخېږي چې اطراف غوښې نه پخېږي او د غوښې نه پخېږي بل د غوښې د اوري لم چې ورته وایي لم ډېر ورسره استفاده کېږي وړه دي نور داسې خوراکي مواد ورسره استفاده کېږي چې هغه بیا ځان ته طعم لري ډېر خوش مزه دي. دلته پیدا نه شي چې سړی وخوري؟ دلته شاید د بعضو رستورانتو کې پیدا شي مثلا لکه بلال رستورانت دی، بلال منصور ورته وایي، بل داسې مشهور رستورانتو کې ممکن پیدا شي خو اکثریت هغه ترکمن قوم پخوي او هغه چې پخوي کې بیا ځان ته هلته یو کوڅه ده پکې ډېر پخوي کوچې دوستم ورته وایي. کوچې دوستم او اشلیکي هلته ډېر دلته دي او دوستم کوڅې دا روضې چې وتلې د الکوزي چوک کوچې شرشره ورته وایي کوڅه کې چې وړاندې لاړ شي اشلیکي هلته پخېږي. او تاسې دواړه د یو ځای یاستئ که نه بېل؟ نه زه چاربولک ولسوالۍ چاربولک دلته دی
هو همدې لرې ده که نږدې؟ یاره یو 40 دقیقې لاره ده موټر. او څنګه ده سرسبزه ده؟ سرسبزه ولسوالۍ. ښایسته ولسوالۍ ځکه چې ښار یې داسې وي نو ولسوالۍ خو نه ولسوالۍ ټولې ښې ښایسته ولسوالۍ دي ګردې سرسبزې دي زموږ ولسوالۍ. ډېره مننه تیار په لاس راغلی څه به ولسوالۍ ته ځو همدلته نه پوښتنه کوم. زموږ په کلي چم کې خو رواجونه بېلابېل دي. د دې چې د واده رواج که راته وي مثلا د یو زلمي واده تیارېږي اول ولور کې سره ته که ورپسې دغه ولور داسې 4 لکه 15 لکه ولور اخلي او 2 لکه 3 لکه روپو دا سره اخلي. دا ټول په زوم دي؟ دا ټول په زوم دي. داسې کله هم سوچ د واده خرچه هم ټوله په زوم ده. 3 لکه 4 لکه 15 لکه د 10 لکه روپو پورې خرچه راځي په زوم. کله هم داسې سوچ نه دی کړی چې دا غیر اسلامي کار دی باید دا ولور له منځه لاړ شي؟ والله دا خو ډېر خلک هڅه وکړل او خلک یې نه مني. نه مني؟ نن که زه مثلا زه ورکومه پیسې که نه خو سبا ستا زوی م ودېږي زه یې ورکوم بیا همداسې مجبوره یم. رواج دی او بس رواجو خلک ډېر خرابه کړي دي. غریب خلک دي ودونه نشي کولی که نه؟ والله 15 کاله 10 کاله ښځه بېلغه ناسته وي په کور د پلار په کور. دا بله وروسته یو چا په 6 لک روپۍ ښځه کړې وه زموږ په کلي کې 4 لک روپۍ نغدې دي خو سر ته وړې وه دا زما واده راکړه په 2 لکه وه چې 6 روپۍ کمې نه درکړو. بیا مجبور شوه انجلکۍ ورسره راغله. یعنې دا اوس وګوره بې واده راغله انجلکۍ ورسره. یو جرم نه دویم جرم وشو. والله او دا جرم هم نه سلسله او جرم هم بیا موږ لاړلو حکومت خبر شو جنایان راغله حکومت بیا ویل چې هغه ته ورته چې خپله ښځه مې د انجلکۍ ورته ما خپل ولور د 2 لکه مې پلار اخیستي نور یې زما حق ده. بیا جوړ آمد ورسره وکړو 1 لک نور یې ورته ومنلې انجلکۍ وادهګۍ هم دلته جوړ کړ. واده مو کړو روغه مو کړله؟ روغه مو دا هم ډېر ښه کار کړی دی. کور دې ودان الله تعالی دې تاسې غوندې مشران له کلونې نه کموي. ډېر زیات خوشحاله شوم چې تاسو مې خبرې اترې وکړلې. ته د کوم ځای وروره؟ د جلال آباد. د جلال آباد ته راغلی یې؟ و ډېر. کوم ځای کې ډېر ګرځېدلی؟ والله دا ښار کې کوم ورځ چې راغلی جلال آباد ښار نه اخوا ته به لږ چکر یې درکړو درې نور ولسوالۍ ته. موږ خپله هم د جلال آباد کې خو پخوا راغلي یاست. جلال آباد کې کوم ځای؟ چپلیار ولسوالۍ. چپلیار ولسوالۍ ښه بیا خو مې کلیوال زموږ نیکهګان راغلي دي موږ دولتزي په قام. ښه دولتزی صاحب او نوم مبارک دی؟ نوم مې نقیب الله. نقیب الله دولتزی. حاجي صاحب خو سره نشته؟ نه خدای به دې عجیم کړي. خدای نیت لرم له خیره. دغه ته یو ښه دعا وکړو ورته خدای پاک د هر چا پکې نصیب وکړي. الله دې د ټولو مسلمانانو په نصیب کړي. ټولو مسلمانانو ته الله ډېره مننه. کور دې ودان خوشحاله اوسئ. موږ سره که مېلمه کېدلی شي په سر سترګې ونه د 10 نفرو سره د 20 نفرو سره ښه قدر عزت درکړو مسافر یې ډېر ایشلي دي ویلې چې دي ویلې ایشلکي هغه تیارولی شوي؟ ایشلکي خو زموږ نه ده دغه ترکمنو ده هغه دلته نشي موږ روش پخوی شو چاته مو وایه که زه راتلم بېرته زنګ ووهم صحیح دی دا خبر نشي ډېره مننه درنو ملګرو چې راسره یاستئ دغه برنامه ګورئ د مزار شریف نور ښایستونه هم در باندې ګورو د دې سیمې انځورګري درته کوو د دې سیمې عنعنات راخلو تر تاسې رسوو راسره پاتې شئ تاسې فقط ننداره وکړئ موږ یې درښیو زخته زیاته مننه درنو ملګرو چې راسره وو یو دغه برنامه تاسې وکتله په دغه خپرونه کې تاسې ولیدل چې د مزار شریف اړوند د روضې مبارکې نظاره مو در باندې وکړله دلته له ځوانانو سره خبرې مهترې مو وکړلې او د دې ترڅنګ د نورستان څخه چې کوم میلمانه راغلي وو د هغو سره هم ټوکې ټکالې وکړلې او د دغه ځای ښایستونه مو راواغېستل دغه نظاره به تاسې ګورئ دا کوترې دي او تکې سپینې کوترې دي کې بل رنګ نشته دی او هلته ورته لږ شانتې باجري خرڅول کېږي 10 افغانیو 20 افغانیو هر مسلمان یې اخلي او دوی ته دلته ورکوي بس د دې رزق همدغسې حواله دی الله تعالی ورته حواله کړی دی خو دغه نظاره بیخي په کتلو ورځي تاسې دغه ننداره وکړئ څومره ښایسته ده الله تعالی دې زموږ په وطن کې همدغسې د امن څادر خور لري ټول وطن مو ښایسته دی چې هرې سیمې ته ځي نو بلا مینه پرې راماتېږي نو له تاسې یو ځل بیا په تلو کې مننه کوم چې راسره وو یو دغه برنامه تاسې تر پایه پورې وکتله تر هغه چې زه له یوې نوې خپرونې سره ستاسې درانه چوپړ ته حاضرېږم تاسې ټول په لایزال څښتن تعالی سپارم هر چیرې چې یاست د ژوند په ټولو چارو برلاسي اوسئ د الله په امان